بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ترټول د مخه د افغانستان اسلام په لوستا سلامونه وړاندې کوم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لدې مخ کې خبرونه د قزایی مجلس کې د مذاکرې د تعریف او د مذاکرې د اول شرط اړوند وا نن نه خبرونه هم د مذاکرې د دویم او دریم شرط اړوند دا قزایی مجلس د مذاکرې دویم شرط د یادونه ورلده چباید هرعزوه لاعزاءو دمحکمه څخه خپل رائے کې خود مختاره او مستقل وي قاضي د محکمه او يا يا وعزوه د اعزاءو لمحکمه څخه نشکواله چې د نور اعزاءو درایو حاصل او خلاصه بیان کړي دا زکه بیا دا نور او اعضاء دا حقيقي او ریختینو راي او معلومات نكيږي او علا ولدي څخه چیکلهم يو قاضي د محكمه لخبلو اعضاء زخه راي اخلي نو پکار دا دا چې شرو لَهَرَ عُسْوَة تَخَا وَکړی چې تر ټولو اعزا او رتبہ او مرتبه خکته وي او قاضي صاحب د خپل رایا تر ټولو په آخره کې وای او دا خبره هم د یادونه وړ ده چهر عسوال اعزا او تخا کولای شي چې خپل رایا تا اتکړي او د نور او اعزاء او درایو ضعف او کمزوری په قانوني دلایل سره وایي البته د نور او اعزاء او درایو د ضعف بیانولو پر وخت با یدهغوي به احترامي سپکاوي او اهانت او ونکريشي لکثرانګه چه فهمدي ألا فكتاب أصول المحاكمات الحقوقية سفا أو اوبندوسكي حرية الرأي فلا يجوز للرئيس ولا لغيره أن يزغط على أحد الحكام ليستخلص منه رأيا غير رأيه الحقيقي. ولذلك يسأل أحدث الأعزاء عن رأيه أولا، أوربسي عبارة كيليكي، على أنه يجوز لصاحب الرأي أن يجادل غيره ويناقشه بالأدلة القانونية لتأييد رأيه وتفنيد الرأي الآخر. وإنما يبقى الجدل ضمن دائرة الأدب بدون تسفيه ولا امتحان أو همدغشان بكتاب أصول المرافعات والسُكُوك صفات سلور سوا دشبيتك لكل الشبي يجمع الرئيس أراء الأعزاء مبتدئا بأخذ رأي العزو الأصغر درجة ويدل الرئيس برأيه أخيرا دا دوني والدا جهر عزوى لأعزاء دا محكمي سخاء جهرية أو أزادي دا رأي لري أهغا بخبل أو قانوني دلائل سرا وراندي كوي أن جائز نده چې دوی داسې راي وړاندې کوي چې هیڅ قانوني استناد ونه لري لکه سرانګه چې په کتاب اصول المحاكمات الحقوقيه صفه 5515 کې داسې لیکل شوی ان حريه الراي الممنوحه للحكام هي مقيده بالمقتضى القانوني فلا يجوز للحاكم أن يأتي بآراء اعتباطية ليس لها مستند قانوني ده مجلس ده دريم شرط بايد ده هر موضوع مربوط او الوان قرار فاتفاق اتفاق ده او یادا اکثرو اعزا او د محکمې سره صادر سي نو بناء ان کچې رداسي وي چې د یوې محکمې ټول اعزا دروي نو کدا دو اعزا اتفاق پر یو موضوع راشي او یو یو مخالف وي نو د دو اعزا په اتفاق سره به د اړون موضوع په حقلا قرار صادي روي او هم دغه شان قضايي محکمه ټول اعزا پنځه کسان وي او د یو موضوع اړون د درې او اعضاء اتفاق په یوي خواوي او د دوو اعضاء اتفاق په بلې خواوي نو درې کسان د اکثریت دی نو د درې او اعضاء د اتفاق موافق به د اړوند موضوع په حقله قرار سادرېږي او همدا غشان کدا یو محکمې ټول اعضاء او کسانوي او د یوي موضوع اړون د سلور او اعزا او د محکمې اتفاق په يوي خواوي او د دري او اعزا او د محکمې اتفاق په بلې خواوي نو چون کې سلور اعزا اکثریت دي نو د سلورو اعزا او د اتفاق موافق به د اړون موضوع په حقله قرار ساده دي لقد سرنجت دي أرى بكتاب أصول المحاكمات الحقوقية كي الإجماع والأكثرية فلا يكون القرار ما لم يقل به عدد من الحكام أكثر من نصف النصاب والأكثرية هي إثنان في محكمة الثلاثة وثلاثة في الخمسة، وأربعة في محكمة السبعة على الأقل. إذا أجمعت الآراء كلها، أو الأكثرية المطلقة منها، على حكم واحد يحرر أحد أصحاب هذا الرأي قرارا به، والعبرة للأكثرية المطلقة لا لالاكثريه نسبيه يادونا دا هم د يادونی ولدا کچيري پيو موزوکه د محكمه د اعزاو د دواړو خواو راي سره برابري وي او يوي خواته هم اکثریت د اعزاو د محكمه نه وي په داس صورت کې ترجیبه هغه خواړه ورکول کیږي چې کوم طرف ته رئیس القاضي د محکمې وي او دا هغه درای موافق به قرار صادریږي او قرار لیکل کیږي لقد سرانګه په اصول المحاكمات الحقوقيه صفه 1555 کې داسې لیکل شوی إذا تساوت الآراء المختلفة يعتبر الطرف الموجود فيه الرئيس دا يادوني ولده والدا. شد مذاكري دا تعريف أو شرائط لذكر كولو بس بايد دا مذاكري طريقي وبيزندلشي دا قزاي مجلس دا مذاكري طريقه د مذاکرې لپاره څلور طریقي علماء کرامو لیکلي دي للمذاکرته اربعه اساليب اوله طریقه قاضي او اعضاء محكمه با د قزاوت او فیصله پر ځای کې ټول سرناست وي طرفین د قاضي او سامعين او اوریدونکو باهم با خپل و خپل ځایونو کې ناستوی او رئیس د محکمې با هی طرفتا او چپ طرفته ګوري او خپل اعضاء سره با د موضوع اړوند مشوره کوي او چې کله هم اتفاق د ټولو اعضاء پر یوه رائے راشي ابيا دا اکثر اعزا و د محكمه پر اتفاق راغی د بیا با د هغې په حق له علني قرار صادر کړی لکثرنګه چې په هم دې اړه په کتاب اصول المحاكمات الحقوقيه صفه 1525 کې داسې لیکل شوی الاول يبقى الحكام جلوسا في موازعهم على منصة الحكم مع بقاء الطرفين والمستمعين في محلاتهم ويلتفت الرئيس إلى يساره ويمينه ويشاور الأعزاء ومتى تم له الإجماع أو الأكثرية على رأي واحد يملي القرار علا كاتب بالضبط علنا دا یادونه ولده چې پورته او فوق ذکر اوله طریقه با په بسی تا دعوه کې کی جاری کیږي اکثرنګ چه په هم دي اळा په کتاب اصول المحاكمات الحقوقيه صفه پند 252 50 کې داسې لیکل شوی وهذا الأسلوب يجري في الأمور البسيطة عندما تكون ماهية القرار معلومة لا تستدعي جدلا كثيرا كما لو طلب أحد الخصوم إمهاله ليقيم وكيلا وكان طلبه جديرا بالقبول وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين